يغوا لي مم درجة الناس خسرونا اللي قلنا أبو بني كلا بكنا هذا ما أبو دلي كذي وما بيسي لي قلي جران ويزات من دو كتون كوز دواخ مصر بلا خنر من دنا سرا سلمان عميدا أويز رخ برد كود أختار موكا السلام عليكم وعليكم السلام سنجي شازي خير دخي شكرا ريتا سيدي أختار ديدر مبارك شا ستاسي دي مبارك شي أختار جو سرتي شو آه شكرا هل ترى غلا ساس شو لك دل شو حوالوه شو سنجي خرا وانا دك أنا آه بدل بجلي سيستم بقينيش ده وسبي ترى توا يا سمر وقت ما شو شيء روتية زمان ده بينزم أمي أشتا آه نروته شوقنا لا سراوتي كور دلخ سمسلي مسلي نتا سراوتي اه مسلي غديري بي خو بس بس حل شوي سمي غم كل غوالي اختر وزدا كل اختر لم سرمي امير اغلي كنا سكر مر فرو اه اختر لم درامي راغلي سو درامو كم كارو ما يولس دولس درامي وكل انا مش تاسو بدرامو كر كن ودرا غرانا بواتا اه بس اسان شوق دا اه سندر سر مخشوق مونږ نشته سندر ویل سره ولي ناغي سر ميم شوق شتا سندر مندرم خونه د ویلي نا ویلي م نه دو ان شاء الله ويم با خجرا نو هني مت کول شي نه شي کول شي اوس ټپ زم دي ملو ډالې کې سم ویل شي کنه نا سبو ويم دا سره کې کوم دی خپل مینا ولتا خپل غونه کې پیغام وکړ اختر وزه بس زه به ورته سب پیغام ورکم باندې کړی دی ټول وخت کې کوم دی زله مسم بالوي غریبانو حساب کو کې او ټول وخت یو غړې مونږ د غشان ناس سرونه لګل نه ابو باندې کله وکنه از ما ابو دلی کړي و ما پیسې دی ګلې وي د ګرانو کنه او ګرانو ډیر زیات زمند کتن کو دا سلمہ سلمہ سره مو خبر تر مختصر وکړي هم دې سره چې کوم زمون خبرونه سر ترسي چې چرته می الله پاک مخشاله ساتي اباتم ساتي دلوي الله پامان